درنو دوستانو د خزو یو سودا سی کارونه چې هغه کارونه په کوم کور کې هم کېږي نو په هغه کور کې به غربت فقر تنگ دستی راځي په هغه کور کې بلانجې مشکلات غمونه زیات وي دغه کارونه کوم کوم دي دغه به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ د ټولنه اول تاسو ته خاص کوم زموږ دا ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ قدرمنو لومړی کار چې هغه خلکو ته ډیر زیات عجیب او ساده ښکاري خو هغه ډیر زیات ضروری دی هغه دا چې کله هم د شپې خزې ود کیږي نو په دغه دوران کې دوی لوپټه لري کوي او هم داسې ود کیږي چې دا یو قسم بیحیایی ده یعنی اگر کدا بیحیایی نه ښکاري ځکه چې یو ښځه به خپل خاوند سره ملاستوي یا همدغسې مور به خپلو بچو سره ملاستوي خو دا بیحیایی ځکه ده چې دا ښځه بیا هم داسې عادت کیږي او په نور ځایونو کې هم دا همدغه خپل عادت کوي نو په دې وجه باندې پکار ده چې د غریبۍ نه او تنګدستۍ نه ځان ساتلو دپاره د حیا لارې اختیار کړل شي او لوپټه په سر باندې وساتل شي دویم قسم هغه کار چې ډیر زیات خلک یې کوي هغه دا دی چې ډیر زیات خوب کوي د ډیر زیات خوب په وجه باندې د انسان ذهن چې کوم دی هغه کمزوری کیږي ورسره دا هم ده چې کوم انسان ډیر زیات خوب کوي نو د هغه وجود کې سستی وي او د ډیر زیات خوب د وجې د هغه نه د مختلفو اوقاتو یعنې د مختلفو وختونو مونځونه هم قضا کیږي چې په هغې کې د سحر مونځ ډیر زیات ذکر کیږي ځکه چې کوم انسان د سحر مانځه ته نه پاسې ښکاري داسې چې ته به د شپې تر ناوخته پورې په موبایل کې یا په نور څه کې ځان مصروف ساتلی وي نو په همدې وجه باندې بیا دا سحر مانځه کې د پاسېدو هم نه وي نو چې کله دا سحر مانځه ته نه شي پاسېدی د نه مونځ قضا شي نو د سحر په ټایم کې خو رزق تقسیمیږي خو د ده انسان نه دغه مبارک وخت هم لاړ شي نو ښکاره خبره ده چې تنګدستي غریبي به د دې انسان کور ته راځي او بیا داسې هم کیږي چې د دغسې انسان نه اکثر د ماسپخین مونځ هم قضا شي نو په دې وجه باندې د مونځونو خیال ساتل پکار دي او خپل خوب په یو ترتیب کې ساتل پکار دي او دریم قسم دریم کار هغه دی چې اکثر خلک په لارو کوڅو کې تش اودس ماتوي نو په دې سره هم یو قسم بیحیایی خورېږي او دغه بیحیایی په وجه باندې د انسان کور ته تنګدستي غریبي راتللی شي ځکه چې په لارو کوڅو کې ښځې هم را روانې وي او یو انسان چې هغه داسې حرکت کوي نو یقینا چې دا حرکت بالکل غیر ضروري دی یعنی هیڅ ضرورت د داسې حرکت نه وي یو انسان دې په سم ځای کې کینی تش او داسې یا تش یا وړوکی پیشاب دې کوي نو په دې سره دا ده چې معاشره او ماحول به پاک پاتې شي